السلام علیکم زما خوږو درنو مېلمنو ته سونه چې زما کتون کې دي وخت کې ویورز دي هغه ټول ته سپنا لاړه ډېر دی ته احترام ډک سلامونه دی ورور رسی څنګه یې تاسو خې ورځ شپې مو خې تیریږي نه جوړه شوي خو نه یې کنه د سپنا بس سوال کېږي چې دغه د جمعرات ورځ راشي د زیارت ورځ راشي او سپنا تاسو ویني نو هسیم خلک وی وی چې سپنا مونږ ووینو نو مونږ ته دوایی را یاد شي مونږ ته میډم حشمت را یاد شي نو صحیح خبره خدا ده چې د زیارت ورځی او سپنا په دې ځای باندې په دې سیټ باندې ناستې نو هغې سره میډم حشمت لازمی وي او زموږ پروګرام د صحت سره تړلې خبرې اترې وي پکې تاسو مونږ ته په دې پروګرام کې لایو کالز هم کوي او زموږ کوشش دا وي چې څومره زموږ نه کیږي زموږ تر وسه یې چې مونږ تاسو ته دوایي وښیو که بیا د دوایۍ نه ستاسو بیماري وتلې وي نو بیا مونږ تاسو ته وایو چې تاسو خپل ټیسټونه وکړئ یا خپل ډاکټر سره رابطه وکړئ یا تاسو میډم حشمت سره رابطه وکړئ او بیا ډېر خلک د دې خبرې هم ګیله کوي چې ستاسو د دې ځای نمبر چې دی نو هغه نه ملاویږي نو د هغې وجه خدا ده چې په یو نمبر باندې تاسو بې شماره خلک په یو ټایم باندې کال کوئ نو ظاهري خبره ده دومره ټایم به چاته یو کس ته خوش نصیبه ته ملاویږي چې د هغه کال به ملاویږي مونږ سر به خبرې ترې هغه کیږي خو چې کوم د میډم حشمت اسسټنټ نمبر دی د هغې هم ډېر زیات خلک شکایت کوي چې یاره زموږ کال چې دی نو هغه نه ملاویږي او زموږ هغه سره خبره اتره نه کیږي نو تاسو ته زه د هغوی دوباره یو بل نمبر در کوم چې کوم هغه نمبر دی زوړ نمبر دی اول په هغې باندې ټرای کوئ خدای دې وکړي چې هغې باندې ستاسو د هغوی اسسټنټ سره رابطه وشي او تاسو خپل چې کوم اپاینټمنټ دی په هغه نه واخلي خو که فرض کوي تاسو د هغه سره په هغه نمبر باندې رابطه نه کیږي هغه نمبر ناٹ ریسپونډنګ راځي نو یو بل نمبر دی ځان سره تاسو نوٹ کوي پین کاغذ راوالي زه میډم حشمت طرف ته زه هغوی سره هیلو هاي کوم بیا د هغوی نه واپس چې راشم تاسو ته به د اسسټنټ نمبر وایم آی پورې به تاسو پین کاغذ راغستی او تاسو به ځان سره د هغه نمبر چې دی نوٹ کوي ځکه چې د هغه نمبر د ډېر زیات ضروری دی چې میډم حشمت له تاسو ځان رسوي نو اول به د هغه نه اپوائنټمنټ اخلي چې تاسو ته پته وي چې او آیا ډاکټر موجوده ده یا موجوده نه ده او چونکې دا بیماریانو خبرې کوو نو په زموږ په پروګرام کې تقریبا په الرجي باندې په شوګر باندې د ګردو د جګر د زړه د مزغو د متیازو هر یو شیز باندې زموږ فوکس وي موږ کوشش دا وي چې په هره بیماری باندې ډېر په تفصیل سره تاسو سره خبرې اترې وکړو ستاسو په کور کې چې کوم موجود غذا ده کوم موجود شیزونه دي ستاسو په کچن کې کوم موجود هغه دي شیزونه دي په هغې باندې هغه هر باندې ستاسو افاقه وشي او تاسو ته ډاکټر ته د تګ ضرورت پاتې نه شي خو بیا هم داسې ډېرې بیماریانې چې تاسو د هغې بار بار ټیلیفون کوئ تاسو د هغې تپوس کوئ او نن په دې پروګرام په سټارټ کې ماته میډم حشمت وی چې سپنا نن به په شوګر باندې ډېرې زیاتې خبرې کوم چې کوم د شوګر پیشنټ دي د دې لپاره ښه خبره دا ده چې هغې لازمي کینی او دا نن پروګرام چې دی هغې دي وګوري داسې ډېرې خبرې چې کوم د شوګر هغې نابلده دي یا ورنه پوه نه دي چې یاره د علامات څه دي یا د هغې کوم نقصانات دي هغه څه دي په هغې باندې به ځان پوهېږي او بیا دوایي سره د هغه به هم ځان سره نوټ کړي راځي میډم حشمت طرف ته زما هغه غریبه راته ناسته وي چې کله به سپنا اوس ما طرف ته راځي او دا پروګرام به سټارټ کوي د هغې خبره درته یو کمه بله چې وایي سپنا زما خبره پرېږده خو وایي لومبی کال اخله وایي ځکه چې کال یو ځل لاړ شي ډراپ شي نو یې ډېر په مشکله سره کال ملاویږي زمونږ د کال راتلو سلسله به هم جاری کیږي خو اول زه میډم حشمت طرف ته ځم السلام علیکم وعلیکم السلام سپنا څنګه شکر الحمدلله تاسو څنګه ښه الحمدلله شکر دی سپنا ډېرې خبرې دې وکړلې الله پاک دې تا ته د اجر درکړي مونږ دا کوشش ته چې بل انسان ته آرام ورسي بالکل بالکل جی او نن تاسو په شوګر باندې به خبرې اترې کوو نو هغه پیشنټ چې هغه خلک چې لکه هغوی ته اړو پته نه شي یاره زمونږ شوګر دی لکه ماته پته نه وه چې ماته هم شوګر کېدی شي زما پلار ته نو زما مور ته شوګر نو زمونږ فیملی کې چاته نو خو یو سټرس وي یو ټینشن وي چې هغې لږ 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 هغه جراثیم زما په بدن کې دا ټول د سټرس نه کېږي ها او ښه خبره دا وي چې مونږ ته په سټارټ کې د خپلې بیمارۍ پته ولګي او مونږ هغه کنټرول کوو دې د وجې نه زه ولې وایم ټیسټونه وکړي که تا ټیسټ نه وکړي تا ته پته وه او جی بالکل د ټیسټونو نه پته لګي او دا یو غټه خبره خجی ماته اشاره کوي وی کال راتلل شروع شو شي هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو دچا تا نه دا نادیه ما د سواد ما مته بل سترم کال کړو تاسو څنګه یې ښه شکر الحمدلله سواد نه نادیا او جی ډاکټر حشمت صدا شکر دی الحمدلله تاسو څنګه حال دي او زه فایما ماته تاسو کې ا ته سوله اډه په جلدی ما ته سونه
خو ډېر زیات انتظار مې وایي تاسو ما ته لږ نور وښایي چې زه یې ولیکم. ما په نیټ باندې دا پروګرام راغوښتو بیا ما ته نمونته کېده او اډرس ما ته یادېدم نه اخلو. او بله خبره دا چې هغه تاسو چې ویي چې اوبه ده پېشنټسکۍ د هغې سره زما لاس چې ډېر زیات پړسېدلې وو بې حده پړسېدلې وو د هغې سره زه ډېره زیاته خوښ وم. نادیاته یو ځل ما ته خپله بیماری بیا ویل شي آی تھینک چې ما سره چرته لیکلی خو به وي خو چې زه اوس لټوم او کومه ته ما ته یو ځل ووایا چې ستا بیماری څه وه. تاسو بای پاس اوپن سرجري مو کړې وه د زړه که نه؟ صحیح. او هرنیا درې اپریشنه تاسو کړو. تاسو ته مونږ این ټی ټی پی او اور این ټی ټی جی خولیو مشورے او ډیر زیات تاسو مشکور ډیر زیات شکریا د دې ادا کول چې تاسو راځي او موږ ته ټیم راکوي. ډیر مننه جی. ستاسو د هر نیا چې کوم درې اپریشن شیو دا غي د پاره موږ جواب کړو ور کړو د دې میده خراب وا غې د پاره 107 د دې وزن دی او د دې جی 33 سال ایج دی او دې ته موږ د ویټ د پاره ټیسټ خو دلیو دا او ان ټی ټی پی او एन टी ए एन टी आई एन टी टी पी ओ दवा घट घट लिखे टी बिया करखा बिया पी बिया करखा बिया ओ बिया करखा बिया एन टी टी जी टी ओ जी दवा टेस्ट है जी दवल तासो गई तस्ता सु द वेट पता लगी तस्ता सु वेट वली गेन का वही ज्यादा की तस्ता सु वेट जो खुराक हम दुमरा न कोम है क्योंकि जमा ओपन सर्जरी शेवे द बाईपास में शेवे द जरा नो जो दो न खुराक हम न कोम है खुब या हम जमा वजन ची दे नो डिर ज्यादा ज्यादा की दा दो टेस्ट तस्ता सु कई जी दा दो टेस्ट न बाद बमुंग तस्ता कहू जवाब दर कहू او دی وی چې ما ټیسټونه ته تاسو ورکړو هم ځان صادق لې نو کو سو د دې په خبره زه هم نه کې د مدانه خاص نه پوي د ما ډیر سلو سلو لګیو خو ته کم ز پرور وغه شو ما پوي شو ما نو هم دغه د دې ته ما نور څه خو دلی یو کنه زړه دې پاره چې دغه اوخره دغه وکړه وکړه بیا ورته چې هغه بیا به تاسو خو ځکه کال واخلم ما هغه ځان سره کوم شامل کوم په پروګرام کې بیا دوباره دې ته جواب ورکړو. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی رسول څنګه چللې؟ شکر الحمدللہ رو رساس دعا گانی سو کو دچر تنمو یاد کری میڈم منگا دا ماریز دے دا شوگر آر وخی 410-420 دی پوری رسی شوگر دیوی دا پا نہا رہی کا پا مڑا باندی پا مڑا دا غی 420 پوری آجی خوا پا نہا رہ دے کتلے پا نہا رہ سم رہی پا نہا رہ مگا 300-270 پریز لگے پرہیز کے سے دوائی خوری دوائی خوکی لال دا شوگر استعمال ہے ہاں دا شوگر گولے استعمال ہے ہاں شوگر گولے استعمال ہے اور نور سے پرہیز کے نو پرہیز خو زنانا تا سفا تا دا خو چر تا کیا خوی دا لگ ہونی را کئی چل نکی گی خدا ستا سنے ستا سو دا کور والو دا چاگا دی شوگر دی جی جی ہاں نن چې پریز نه کوي نو ماته دا وایي چې پریز نه کوي نو زهر خو لږ ما غدي او ډیر ما غدي نو دا غو ته مونږ وایي چې لږ پالو کوي نو نو بیا ولې علاج مکا وته وای چې پریز نه کوي نه دغه تا کې پکې لارا عمر یې سي جی عمر 38-39 سال کې دی دا وګوره دونه عمر یې خو نه دی او وزن یې سمره دی وزن خو تقریبا 70 خو شاده فلان ها سپنا ورته چې نیم علاج دستا مینا ده ته ور سره مینا کا هغه بخای هغه غریب نور سو کی پمینا کې خو ورته ټلیفون دا دی مونته مې لوکو جواب درکو ها ډیر مننه جی دا کال کولو ډیر اته نه ویته کوم ځنه مې کال کړو اول دایته جواب ورکې
هغه غریب مینه کوي خزه سره نه زکه خو دا غي د پاره د سخته په پیفونه او شوګر چې ده کنه دا د خوګونه نه کیږي دا د ټینشن نه کیږي چې تا باندې زیات سټرس وی ټینشن وی هر وخت بوج وی در باندې نو زمونږه ټرایګلیسرایډ زیات شي چې ټرایګلیسرایډ زیات شي نو دوه کارونه کیږي یا بسټنٹ لگاوي یا بدل ته پینکریاس خرابای د تا په شوګر شي مانن اسې مچې زب په شوګر باندې خبرې کومه خو کمینس کې کال راشي نو ضرور ماتا صحیح دی نه هوکا یور شوګر دمره خراب شي د شوګر او بلډ پریشر د دې مثال داسې دی لکه په ونه کې چې وای نه ولګيږي ونه بهر نه ټیکي دنه نه نه اوخري د شوګر مریض مونږه اسې مرته چې ته د زړه ډاکټر ته ضرور زازه کې چې شوګر خو پټول بدن کې سرکولیشن کوي نو هغه په هر اورګن باندې اثر کوي دی سایډ افیکټ یې زیاتی دنه د بچ کې دوه د پاره به هغه خو یو الله پاک دی خو کسه خبره مونږه دا سوچو کو چې دا د خدای مرزي ده زمونږ په کیسه دغه نشته نو مونږ لږ پور سکو نشو نیمه خو به ته دغه ځای کې ټیک شي دوه مده ده چې ټرایګلیسرایډ چیک کوي او کته سو چیک کولی نشي نو هغه دا نښه ده چې غوسه راځي زړه درزیږي او خوله وچیږي دې مطلب چې ستاسو ټرایګلیسرایډ زیات شوی دی او ناستې پاستې کې باندې بیا ستړی کیږي او کله کله ورختای راځي چې پکټ کې سیده سم نه تبوي چې قسمې باندېږي که سجدې ته ځې د تبوي چې الګ تبې څه شي راغلل دا د ټرایګلیسرایډ نه دی چې دا کم شي شوګر په خپل اور سره کمیږي د دې کمې دوه د پاره سهار په نهاره باندې پیاز په صفا سوترا لنګرې کې اوټه کوي او بیا خني چوڑ کوي چې دوه غټه کاشوږي هغه وس کوي هغه نه پس یو دوه چمچې ماست یا شلتالو یا سیب مطلب سدا سی وخره چې خپل خوان دی بدل شي ضروری نه ده خو خپل خوان بدلولو دی پاره که الوویرا ملاو شي خو سر زر دی الوویرا ډرینک کې یو چوډه سوند واچوي سوند زمنګ په بدن کې انسولین لیول کنټرول کوي او سوند زمنګ د معده دوست هم دی سوند ادرک ته وای ادرک چې وشي هغه ته سوند وای شوګر مریض ته پکا دي سهار په نهاره او د شپې چود کې کې یو چوډه سوند چې دا کل هم هیر نه کی ولې چې دا زمنګ په بدن کې اډوکو تم آرام ورکي میدام ٹھیک ساتي انسولین لیول هم کنټرول کوي سمره فائدې دي خاجي استاس خبره کړم چې کم ټایم کې مونږه د شپې هغه خپيانګ تاسو خایي کنه هغه مونږه خوشتي کو او سحر یو ګدا سغس کو نو آی هغه سروم دا یو چټکی سوند چې کم دی دا چولی کی بالکل چولی کی مې سروا چی سپنا ز خپيانګ تل را روان ایما دا ډرایګلس رائټ کومول دي ولې مونږه چې وجه ټیک شي بیماری الټ کی زیات مونږ کوشش دی چې وجه ټیک شي ٹھیک نو تاسو خپل ٹرائیگلیسرائیڈ چیک کړئ ٹرائیگلیسرائیڈ زمونږ په بدن کې پکار دی 52-150 یعنی 500 نه یو سل 500 چې د نه سیوا کېږي نو هغه بیا بیماری ده نو هغه نه پاس بیا کدا په رینج کې وي او بیا پیازو بریک دی یو کدا رینج نه سیوای نو تاسو سکي کله کله پیازو د پیپټی کلچر مریض ته تکلیف ورکړي هغه دې بیا نه استعمالوي او کچا ته السر وي هغه دې بیا الوویرا سره سکي بیا اته زبیات دومره نقصان نه ورکړي ها دغه خو شو دی وجه علاج دی وجه ټیک شي پیدل ګرځیدل نیم علاج دی شوګر چې څوک پیدل نه ګرځي هغه دې بیا تکلیف نه کوي بازي وای زمګه کون خپل خوګيږي وزن مو زیات دی وزن زیات دی دوه وجه نام شوګر کېږي وزن دې پاره بل پیرا ما او به طریقا خو دلې دا نن بیا و خایما بغیر د ډایټ نه دومره انسان زر درو سره کام شي او خبرو کوم اوس به راشو علاج باندې خپیانګې په مونږه خلک ورته د بنو کوهاټ کې ورته شپیانګې وای پېښور کې ورته خمزورې وای فارسی کې ورته حیات دانه وای انګلیش کې ورته وای رینټ ویجیټیبل دا ځکه زه په هرې ژبې کې یادوم چې دا بهر خلک اوري چې هغه په پوه شي چې دا څه شی دی دا دومره بهترین شی دی چې دا شوګر بلډ پریشر قبض خېټه کولیسترول ډېر شینو د پاره ډېر خدای زکه د نوم حیات دانا شینې زندگی ورکولو والا دانا د سوي لکه غټې چولې د بس پینې کې او بیا به ماته کې و دانې با خاورې لوخي کې واچو یو ګلاس په پکې واچو خاورې لوخي کې ولې خاورې ټول جراثیم ختمای د بس هر په نهره اوس کې یو چونډې سون سره بیا د گرمې ډوډۍ کې کدو ترکاری کچا شوګر سیوای څنګه چې اوس د رو ټلیفون کو چې زما د خزه درې سوای سلور سوای دا ډېر زیات دی 160 نه زیات نه دی پکار کال جی کال والا سر بیا دې ورو ته جواب ورکو هلو السلام علیکم هلو ها السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی رو رسو کو د کوم زینا زیا پرچان نه خبرې کوم جای دی د کوم زینا سو رستو جی د ټي وی د आवाज بند کړي
شوګر د پاره تاسو کوي جی مونږ په شوګر خبرې کوو شوګر باندې خبرې کوو خو تاسو ځان سره نوٹ کوي بس د شوګر د داسې تقریبا په 260 لیږي کنه ها اته کې دوه وزن د اوسې په لاس باندې ځکه راختلې ده عمر دې دیسه دی او دغه بچی لا د دې د قانوني کوو چې نسان به جوړیږي نه به جوړیږي تاسو دې په خبره پوهیږئ پوه نه شوم د ټلیفون له خپل نه لری کوي واځي ارورو خبره وکړي هلو شوګر باندې جی مونږه خبره اترې کو چې چا چا ته شوګر بيماري دا یا شکایت ته وتا سٹارټینګ کې دی چا ډیر وخت یې شوه دی پنسولین باندې دی هغه ټول دا خبرې ځان سره نوٹ کی مونږه علامات هم خیو کې چاته شک ویچره زمو شوګر نیوي چاته کې نو علامات هم خیو نسخه د ته هم خیو احتیاط د ته هم خیو ځان سره نوٹ کی ځان سره په ذهن کې محفوظ کی او مونږه ورکوټ شانت د مخې دی یادر راځي ویلکم ویک بیا هر کلی تاسو ته وایم په خبر سهار کې زم تاسو قربان سپنا او مسه میډم حشمت ناست ده په شکر باندې مونږ خبره ترې کولې اوس چې څنګه زمونږ یو رور د خپل کور والو د پاره غو کال کو بل رور زمونږ د ترور د پاره کال کو نو دغه شانتي ډیر په کور کې بناسې چې به د کال ملولو کوشش کوي کې دي چې کال نه ملاويږي خو د شکر په حواله سره خبره ترې کوم میډم حشمت تختوجي سپنا بل اورز د په خبر کې وادو زمونږ رشتہ دارو کې دریم سلورم کس شوګر پرابلم وو یو ینګ جینا یو نازو ما ته چرته اوسېږي ویزه شیخ ملتون کې اوسېږم شوګر نو مال یاره یو خو د پیښور کې ودونو کې دومره اوچت میوزیک کې چې خبرې نشي کولای نو مال تاسو زیارت په ورځ سهار خیبر سهار کې ګوري زه په شوګر ډېره خبرې کوم او بل ابراهیم صاحب بناست وي هغه ته سلامونه خدای پاک دې هغه ګوردیم جوړې کی خدای پاک دې دیم جوړ کی هغه دې پاره هم د ټوله خبرې یوزفل دي چې زه سوای ما نو شوګر چې دې دومره خراب شه دې د لا علاج بیماری ده صحیح خو کومګه دماغي تور باندې لګ پر سکونه شو نو دا کنټرول کې دی شي پاگل خانے تلاش نہ پاگل بوڑھا کی گی اور نہ بیمار کی گی بولے اسینسز کے لیے سوچ ہی نہیں ہم دے سوچو نہ منگا خراب کر لو اور منگ بولے سوچ کا منگا عقیدہ کمزور تھا کہ منگا وہ چیز ہر سال پاک پلاش کے دی منگا کو امتحان ترا لے کے لیے ہو دیکھیے باپ پاس کے گو کا فیل کے گوبا پاس کے گوبال چمنگ عقیدہ پخائی بالکل فیل کے گوبال چمنگا عقیدہ کمزور ہے چینا پلان کی تلاڈ شو بیا بٹی شو پلان کی تلاڈ شو ٹھیک دے علاج سنت تیا ضرور کوا اور باقی شفا ور قبول اور رکھ دے پاک دے بیماری ور قبول والا ہم خدے پاک دے بعض دسی بیماریاں نہیں چپ جینس کے راضی بعض دسی بیماریاں نہیں چل موروسی شی یو نہ بلتا خواہ تو چا ور کرے وا اغم اللہ پاک ور کرے وا ندے کے ٹول نہ گھٹ علاج چ دے دا سکون دے ٹینشن فری ٹینشن فری خوب دے دنیا کے سوکھتا دینا سوکھم نکتا جی وڑی نہ وڑا خبر اب خمنگ بس سوچ کے دے شروع کینو ہو کمنگ دا وچ یارا دا پریشانی خدے پاک منگتا سا خیر دے پارا را لے گلے دا آگے دنیا بانے با منگتا راحت پا ملاو شی یا دا بیماری سر درد دے چے سر کے دے چے درد پیدا شی خدای تعالی زمونگا گناہونا دس رجیوی رکا خزان کے جو پانے رجے گی دا بیماری خو خدای پاک منگ پاکی دے پارا را لے گلے دا کدا سوچو کنو منگ خوشحالا شو چیزا آخرت دے اور نبا بچ شو خدای تعالی دے منگا درجات بلند کی اللہ پاک دے منگا تا جنتو نرا کی آمین آمین جی کال واخلہ میں جی خبر کروں ہلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو دکم زینا جی بی بی میں کوچے سے بات کر رہا ہوں پشتو سپیکنگ کمزور ہے تو نہیں آتی کہاں سے بات کر رہے ہیں بھائی جی ڈاکٹر صاحب بات کر رہی شوگر کے بارے میرے وائف کو شوگر ہے 180 ہے اس کا شوگر سر جی اچھا شوگر ہے آپ کو شوگر ہے نہیں وائف کا شوگر ہے اچھا وائف کو ہے اچھا بتائیں گے رینڈم پہ کتنا ہے اور فاسٹنگ پہ کتنا ہے 180 ہے سر تو 140 اور 140 اور جو رات کو تکلیف ہوتا ہے درد ہوتا ہے کہاں پہ درد ہوتا ہے ان کو بدن میں پورا درد ہوتا ہے اچھا پورے بدن میں درد ہوتا ہے ایج کیا ہے ان کی ایج اس کی 40 ہے سر جی 40 ٹیسٹ کروائیں ان کے اور شوگر کے علاوہ کولیسٹرول بھی تھوڑا زیادہ ہے کولیسٹرول زیادہ ہے کتنا ہے
ये मैंने नोट नहीं किया सर, जिसके बारे में डॉक्टर से मशवरा करता हूँ। अच्छा, वजन बताएंगे इनका, वजन कितना है? वजन ज़रा ज्यादा है, ज्यादा है, 75। कितना? 75। 75 है जी। हाइट कितनी है? ओके, थैंक यू वेरी मच। हाइट कितनी है इनकी जी? हाइट कितनी है? हाइट ज़रा ज्यादा है इसकी, वजन ज्यादा है इसका, 75। मुनासिब है? मुनासिब है। आपकी आवाज बहुत स्लो आ रही है भाई, मुझे बहुत कम सुनाई दे रहा है। मैं कोयटे से बात कर रहा हूँ, कुछ बस यही आवाज, हम क्या करें, मोबाइल की सिस्टम कुछ खराब हो गया। नहीं, आप ठीक आ रही है। अच्छा, मोबाइल से कॉल की, कहाँ से कॉल की है? गोलरा से। गोलरा कोयटे से, बरूली रोड। कहाँ से? कोयटा से, बरूली रोड। अच्छा, कोयटा बरूली रोड। अच्छा, कोयटा से कॉल की। नहीं तो आप उर्दू स्पीकिंग कोयटा में क्या कर रहे हैं? जी सर, मैं गोरोई हूँ, पश्तो स्पीको नहीं आते कम, मैं वाइफ पश्तो में। अच्छा, समझते तो है ना पश्तो। ठीक है सर, चले ठीक है जी, जब आप सुने, हम शुगर पे ही बात कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने का आपका। हाँ जी, ओगोरे ची मुंह से रफियो द शुगर लफ दखले न ओख कलो न सो न पेशेंट रो वतल शुगर डर खराब मरज जो डर ज्यादा फैलाव शो द वाले फैलाव शो चमंग पहाड़े खबरे टेंशन दे पहाड़े खबरे जंग झगड़ी दी पहाड़े खबरे जान खराब हो उस तो पूछो का ना कल शांत सोचू के कल शांत पर दा सोचू के जजा खराब है गंभीर बात दा कारण के उसको चाहिवा नहीं वेले मंगा पिंजो वो तवेली भी और दा मंग जान तो वेल जान खराब हो खबरदार चाहते जान दी परेशानी दे वजह नकेगी अगर ना दे बच के दो दे पारा स खबर खुदे दे पारा उका स खबर निकी उका स चैरिटी उका स चाहता आराम हो रहा सवाता तब रूहानी खुशहाली मिला उसी देना बात बच रहे तो पैदल हो जा उगर जा तब ठीक हुए मंग पैदल कर जाए दल नश्ता मंग बाबे कोठे की केनू जान बाबन को सोच बा कौची दा वाले उस हाँ देना कता सो जान खास करनी खबाक पला ठीक सही पोस मंग राजू को इलाज बांधे खापियांगे और कचा बेंडई दा दे शुगर बेहतरीन कंट्रोल का वो इलाज दे बेंडई बदवा बेंडई बबाक ले लकदा बेंडई दल लांदे और बांधे ना वे कट के मेज के बचीरा वार के दवा योगी ला सुबह के वह वाचवे सहार पर नहारा बांधे बे उसके कत खपियांगे अवाल इसके और कत दास के अक्सर शुगर मरीज था डेर सख्त कबजी कॉन्स्टिपेशन इशी नोता सुधा खपियांगे चाण कवई माँ दहार समेत उसके सो फेट बटी की बलशे चे दे आगा दे उर्बशे उर्बशे पखवा बमंग वे चे उग्रे पखा कड़े था आगा नम बै दाल कर दस इतना उर्बशे दाल कई आगा उखोट कवई चाहे उखोट कवई पोबो की उखोट कवई वे पागे दे पासा शुद और कथा सो कबजी नो आलसी पसाबत वचवे का कबज नहीं नो ताज़ा आलसी उठा कोई पे वाय चवई दगा जमंग बदन तम ताकतवर कई ओमेगा थ्रीम दीपके वाले जी शुगर बीमारी के नज़र ढेर जर खराबेगी वक्त खराबेगी स्किन खराबेगी आगा बबची द्रे गुजान पे वाचवई यो वो बादाम पे वाचवई चिता सो तदा टोल वाइटामिन और मिनरल्स पूरा शी शुगर पर बीमारी की मितियाजो कंट्रोल कला कला ख़त्म छी या कला ढेर बंदा बाथरूम तजान ने शेरा सवाले नो यो काटा चम्मच स्पीने कुंजल पे वाचा हुई पास शुद्ध पे वाचा हुई कम इलाकों की जे उख हुई दे उख पई हम दे इंसुलिन कार का यो कप दे उख पई दे युवा वर्ज इंसुलिन रिक्वायरमेंट थे दे उख पई इस्तेमाल हुई हो दे उख पई जिंदगी डेरा कम आई जो सुमरा जरदर इस्तेमाल कई दुमरा आगा खादा नन सब आप दे इस्लामाबाद की जबी नमाजे पर उखान गर्जी जंगली उखान चे दे वने पाने उदा का शही नखुरी नो दे आगे पई की आगा ताकत भी चे मुंगा शुगर खकाई दाना चे मंगा मदा गवा में खुआ लगा या उला वर कौ ओ आगा पई बा गई आगा बा आगा पई बा आगा नहीं को भी हम सना सको बाप के पाते शिव भी घर में डोड़े की कदू कदूम जमंग पर बदन के शुगर इंसुलिन लेवल कंट्रोल कई मलखोजे मलखोजे तुखम चिदा अचारो किया चाहो दे दे पारा हदीस शरीफ ते दे कलमंजी न पास पदे के शफा लटा वही और कदे दे शफा या भी इंसान तपा तवले गिदा बदे स्वरूप नार खर्चे की और ख़ास कर शुगर और ब्लड प्रेशर दे पारा बेहतरीन शेरे दा बा तबखी बांधे वरीते के ब्या बे ओड़ कई जो सुमरा दा पाउडर जोर से अमदम रपके दारचीनी पाउडर वाचा वही दे श्रीलंका दारचीनी टोडर दे दुनिया बेहतरीन दारचीनी दा कहाँ मिलाव शी डे रखा दा
نیمه چمچ په کدو ترکاری باندې یو خو ترکاری خوند ډېر مزیدار شي او بل دا دی چې ستاسو انسولین لیول به کنټرول کېږي. زمونږ ته بیا ټلیفون دی، خو زه به دا خبره بیا هم تاسو سره کوم. هلو، علیکم. وعلیکم السلام جی، سو کو رقم دینا ڈاکٹر صاحب، زه د کوټې ته خبره کوم. عزیز الله، د کوټې نه سو کرو خبرې کوي؟ دغه دی ډاکټر صاحب، زه د سره سره ډېر تکلیف یم ډاکټر صاحب، څه دا پوښتنه کوم. څه چل دی؟ زه وی ډېر زیات په تکلیف یم. څه تکلیف دی تاسو ته؟ د سره سره ډېر تکلیف یم سر مې بچې داسې ډوډۍ خورم بس هغه کې یم بس بیا م داسې چې ویدېږم بیا م سر د درد شروع کړي. چې روټې وخورئ نو سر مو درد شروع کړي؟ خېټه مو سخته ای که نرمه ای؟ نه، خېټه نرمه ده. ښه، ګیس مو وي؟ بس د خېټې بس ګیس داسې سخته وخېږي. خوله دې وچېږي خو نه؟ خوله دې وچېږي خو نه؟ او څه مو بس داسې د خوله مو وچه شي. تا خپل ټېسټونه کړي دي؟ او ټېسټونه مو کړي دي. ته مونږ ته ویلی شي؟ اوس خو زه څه بار یم، کور ته نه یم. یاره که ته مونږ ته خپل ټېسټونه ووایې نو مونږ ته به جواب ورکولو کې ډېره اسانتیا وي. ولې چې سر درد بیماري نه ده، وجه ده نه. د څه شي ټېسټ ډاکټر صاحب؟ دې ته وایي اګزیکټیو پروفایل، په دې کې ټول بدن ټېسټونه راشي. ښه، نو بیا به زه ټېسټونه وګورم، بیا به تاسو نور دغه درکړم. ضرور، ته مخکې زیارت ته بیا موږ سره خبرې وکړه. ښه، مننه جی ستاسو د کال کولو. ہاں جی، خو بیا هم ډېر ورته به جواب ورکړو چې تر څو ته ټېسټونه نه یې کړي، هرې ډوډۍ نه یوه غنټه مخکې درې انځر خوره. صحیح ده. اوس چې کوم د کوټې نه دی رور کال وکړو، دا د هغې دپاره جواب و چې د هرې روټۍ نه وړاندې درې انځر خورئ. او هغه انځر داسې مه خورئ چې بس تاسو څنګه موږ روټۍ ته کینو په بیړه بیړه باندې خوراک کوو، غټه غټه نوړۍ میده کوو او خېټې ته یې وړو. هغه شانتې نه بالکل سافټ طریقې سره دومره به چباوئ چې هغه بالکل ستاسو په خوله کې یو یو انځر لاړه کیږي او هغه یو لیس شانتې پیدا کوي. نو درې انځره به تاسو په داسې طریقه سره خورئ. کال لیجی مونږ سره، کال واخلو بیا په شوګر باندې. نن به په دې پوره پروګرام کې په شوګر خبرې کوو. جی هلو، السلام علیکم. سلام جی، څوک دې چرته نه خبرې کوم؟ جی سوات نه څوک خبرې کوئ؟ زمانہ جنم دے جی. نازیہ وایا جی، زما زوی دے 17 سالو. ہاں، داغه پر سر کیم خشکی دا هم خارخ کئ سپټو نہ کئ او یختې خیجیم. دا کله داسی؟ دا تقریبا 2 میاشتې وشولی. ہاں، په روزو کې یا نور بدن باندې خشکیشتا؟ نه، مخ کې وا، په دې مخ باندې وا. هغه د جلد ډاکټر له لاړو د مخ هغه صحیح شوله او د سر هغه ما غشن پاتې شو. د ته مو څه ټېسټونه کړي دي؟ نه، ټېسټونه څه خو وته نه دي کړي. ښه، او په خاون مې شوګر دی که نه؟ ښه، نو هغه د یو خپې دا تلی نه دی، د دې نه ډېر فریاد کوي، دا ډېر زیات سوځي. د شوګر نه علاوه د نور څه ټېسټونه کړي دي خپله؟ کولیسترول، ٹرائیگلیسرائیڈ؟ شوګر با خان باندې می شوګر دی. نو خو ما ته یادو مکنه مې د شوګر نه هغه کوکړی دی. ټیسټ نو کوئی صحیح دی؟ کم ټیسټ نه کړی چې هغه صحیح دی. د کولیسترول وی کړی دی. ها، او د یوریک اسید کړی دی، نو هغه نارمل دی. ها، یوریک اسید مې صحیح دی، کولیسترول مې صحیح دی، ٹرائیگلیسرائیڈ یې کتلې دی سمره دی؟ نه، هغه خو نه دی کتلې. هغې ټېسټونه کوي ځکه چې مونږ اوس ګوري د شوګر باندې خبرې کوو که نه نازیه، نو هم دغه بیان کوو چې ټرایګلیسرایډ په بدن کې زیات شي نو د هغې د وجې نه زمونږ شوګر شي. ښه، جواب در کوو. ښه، په شوګر مونږ نن ډېر زیات تفصیل سره خبرې اترې کوو، تاسو پروګرام ګورئ. زما د دې زیم صدقه وکړئ. ښه، بالکل بالکل، ډېر زیات دپاره جواب در کوو. ښه، زوی دپاره ډېره مهرباني ده. شو، مننه جی ستاسو د کال کولو. ښه جی، شوګر باندې شوګر لیول ډېر زیات کنټرول کوي او دا ډېر زبردست دی. خوند یې مزیدار شي او فائدې هم ډېرې زیاتې شي.
د شوګر مریض ته پکار ده چې د غنمو روټۍ د زیات نه خوري، وربشې روټۍ بهترین شی دی د شوګر مریض لپاره. دا خبره جی اوګه دا شوګر باندې مونږ اوګ دی خبرې کوو، تفصیل سره خبرې کوو. چرته صحیح مناسب صحیح زموږ پروګرام هم د کشانتي ګورې یو خپل کوشش جاری ساتي چې تاسو کال مونږ ته ملو شي. خپل پین او کاغذ ځان سره کې دي چې ځان سره نسخې هم نوٹ کولی شي. مونږ ورکوټ شان د و باندې زو بیا راځو. جی ویلکم بیک، بیا هر کلی تاسو ته وایم او زما د ذهن نه خبره ووتله. ګوره بادام ډیر ضروری دی د دې یادداشت لپاره. او ما د دې پروګرام په سټارټ کې تاسو ته ویلي وو چې زه تاسو ته د میډم حشمت د اسسټنټ نمبر درکوم، خو میډم حشمت سره هلو هیو کوم نو بیا د هغوی نمبر درکوم. او اوس ماته اشاره کوي وی کال واخله، نو دا کال اخله ما خو ماته یادوي چې زه د ستاسو د اسسټنټ نمبر چې دا ما نه بیا هیر نه شي دا دوی ته یادداشت ورکوم. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څوک د کوم دینا؟ نازیہ خبر کوم گلگت بلکستان. جی نازیہ څنګه؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. تاسو څنګه یا ډاکټر صاحب څنګه ده؟ شکر دی الحمدللہ، شکر الحمدللہ. نازیہ نن په دې پروگرام کې تش نازیہ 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 پروگرام هغه کوي، ټیلی فون کوي. او د دې اواز هم سفر راځي او ګور دونه لري نه کوي. خوشالي غي نه ډیر خوشاله مونږ ډیر خوشالي ګوتې تاسو کال راځي. جی نازیہ څه ته پوښتنه غواړي؟ ما تاسو پروګرامونه ډیر زیات انجوای کوم او ډیر زیات می خوښتي کنه. ډیر زیات تاسو پروګرامونه بیا خاص کر زما ډیر زیات خوښتي کا. غږ را می تاسو کړی نو ډیر زیات په لو پوری دی، ډیر زیات خو دی یو ذکر ده پکې. خوشاله اوسئ، خوشاله اوسئ. او زمونږ دا پروګرامونه زمونږ دا ډرامو ډیر زیات کوم هو وجود می ودا نه لې چې دا څه وجه نه فرق ډیر کې او وجود می ودا نه کوي. واده کړی نازیہ؟ اول سر نوم کشانتی وزن عمر پچیس سال. نازیہ خوراک دیر کے نو تھائرائیڈ ٹیسٹ کڑے دے تھائرائیڈ واو ټول ټیسټونه نکړي دي، شوګر مې کړي دي، ارته مې کړي دي، سغه مې نشته دي. نه نه د شوګر ته پوسټ نه نه کومه، تھائرائیڈ ته پوسټ نه کوم. و ټیسټونه خو ما ډیر زیات کړي دي. ټیسټونه خو چې کوم ټیسټونه ما ته ډاکټران لیکي ټیسټونه کې هیڅ فرق هم نشته دي. ما هغه ټیسټونه ما ته ویلې شي. مې هغه ټیسټونه ما ته ویلې شي. ټیسټونه اکثر په دې خپل پروگرام کې وایم چې کله تاسو اراده وی چې یاره مونږ به کال کوو او زمونږ دا بیماری ده، نو تاسو اول خپل یو ذهن جوړ کړئ چې یاره دا خبره به مونږ کوو. او دا ټیسټونه چې مونږ کم میاش مخکې کړی دي یا دوه میاشتې مخکې کړی کم دریو میاشتو نه ورخوا یا غا ټیسټونه خور بالکل په حساب کې ما چوي چې درې میاشتې تیرې شي هغه ټیسټونه بیا بالکل چینج شي. بلکې نن سبا خو ځای ما چې دوه میاشتې تیرې شي نو د جسم پته نه لګي چې ستاسو په جسم کې په دې دوه میاشتو کې څه قسمه ردو بدل شوی دی، څه قسمه بیماری ورکې راغلی دي، کم قسمه ډیولپمنټ ورکې شوی دی، هغه شیزونه خو بالکل هېر کړي. خو ځان سره لازمي مخې ته کېدی چې تاسو بیا فون په هولډ کوئ نو دک شانتي سچویشن نه جوړیږي چې کال ډراپ شي او ستاسو خبره چې هغه نیمګړې پاتې شي. بهرحال نازیہ سرسری سرسری جواب به د کمزورتیا د پاره درکو. باقی ته تھائرائیډ ټیسټ خپل لازمی وکا او ګوره چک کړه چې ستاسو تھائرائیډ کې سره دي. او ما د اسسټنټ نمبر جی د میډم حشمت خودلو او هغه دې 0333 0555 0 5079 5079. یو ځل بیا د ته ریپیټ کوم 0333 5050 5079. خو سپنا اول د ابل نمبر کوي 030. جی بالکل، ما دي ته وي چنوم بي چې کم د اسسټنټ کمزور نمبر و دي هغه نمبر اول تاسو ډایل کوي 0301 0301 515 515 4365.
وګوره دا یاداش داسې شي چې کوم وروستو په لاشعور کې فیډ وي هغه اکدم شعور ته رامنډه کي ووایي چې یاره دا شیز دی که چې اول دا وکړي که دا نه ملاوېږي نو بل تاسو ټرای ها جی 0301 والا نمبر چې کوم دی اول هغه ډایل کوئ تاسو ګورئ چې ستاسو هغه اسسټنټ سره رابطه کیږي که نه کیږي که بیا ناٹ رسپونډنګ راځي یا بل څه داسې وجه پکې راځي نو دا نمبر دا 0333-55-0579 دا نمبر چې کوم دی دا تاسو ځان سره بیا نوٹ کوي او په دې باندې ټرای کوئ او سب نه بل ریکویسټ دا دی کنه چې لیٹ آورس کې دی بالکل هم نه کوي کله وایي سهار شپږ بجې میرا پاس آئی کله وایي د شپې لیټ وکړي کنه هر څه شي یو ټایم وي واقعی اوغه ډیر زیات تنګی کی تاسو ته خپل پرسنل ایکسپیرینس وای ما دی چھٹیانو دی دوران کې ما یوزل دای کر تاګو تپوس لاس اتلم میډم حشمت لنما ټلیفون کو ورتا نو زما ذهن نبی هی دا خبره وتلی و چې دا نمبر سی دی دا د اسسټنټ ته خما په دی 0301 باندې هم نه کولو ما داغه چې کمزونګ نمبر دی پاغي باندې کولو یو دل میو کو نو یې هغه دی وی نشتا نو ما وی که شاید ستاسو زوی دی کنه نو مورتی مې سپنا خبرې کوم او مې ک وین ور سره لکه صرف خبره کول غواړم چې هغه سه هلو هایو شي زه راغلی مو بهر ولاړې منو داسې لکه دا بالکل د شمیمار او د شبنم په شانتی لوی لوی ساګانې واغستې چوف اوف اوف مورتی خزه بس صحیح شو زه بند کا ما زر ډایرکټ میډم حشمت نمبر ډایل کو مای بار ولاړم کور نمبر دې راته وخایا نغه ډیر زیات تنګیږي په دې شیز باندې سحر نه لاسو نه د شپږ وو اتو بجو پورې د ماخام خطا سره رابطه کی وی نه نه رابطه کی اوبل مناسب دغه ټایم دني مش په سحر وختي اغه خاصم نامناسب وخت کاری که تاسو په خپل پرسنل هغه کې موبایل باندې هم سو کال کوي دمر نه وخت نه هغه بندا ډیسرب کول ولا خبر وي ځکه چې دغه یو خپل ګیدرینګ والا ټایم چې بندا فیملی کې ناسي فیملی کې خبره اترې وي نو دغه موبایل سر چې دغه ټایم کې خپل موبایل نه بندوي جی کال لمنګ سره هلو السلام علیکم هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو د چرتنا میں ایمان بات کر رہی ہوں ریس مائل خان سے جی مان بولے اچھا مجھے پمپلز کا پرابلم ہے اچھا ایج کیا ہے بچے آپ کی 21 اچھا اسکن کیسی ہے آئلی ہے ڈیڑھ سال ہو گیا کہ مجھے پمپلز نکل رہے ہیں مطلب ختم ہو پیریڈس کیسے آ رہے ہیں اس کے ٹائم میں کبھی کبھی بہت جلدی ہو جاتے ہیں اور ساتھ میں کب کا بھی ہے کانسٹیپیشن کا اچھا پین پین کے ساتھ ہوتے ہیں یا پین لیس ہوتے ہیں بہت زیادہ پین ہوتے ہیں بہت پین ہوتا ہے ٹھیک ٹھیک ہے جواب دیتے ہیں آپ کو اچھا آپ کے وزن آپ کا کتنا ہے ویٹ بتائیں میرا 65 اور 68 اچھا ٹھیک ایمان پروگرام دیکھتے رہیے آپ جواب دیتے ہیں آپ کو ٹھیک ہے تھینک یو بیٹا کال کرنے کے لیے اور جی سپنا شوگر آخر ہی لگ پاتے شو جی جی بالکل شوگر مریض چشپے ادکے گی کوشش تک کوئی چتا سو کرکمان پکور کے اوڑکئی دوپٹے چاند کا آگا استعمال ہوئی نو دے شوگر مریض دے پارا کرکمان ڈیر ضروری دے کہ بلڈ پریشر ہی کا شوگر ہی دے دوارو کی وینا ٹینگے گی اور بیا منگ آتا دے اسٹروک خطرہ ہی یعنی منگ باندھے فالج خطرہ ہی نو آغم نہیں اور بل دے چھ منگ شوگر ہم کنٹرول ہوئی انسولین لیول ہم اور سارا کنٹرول ہوئی بدن کے درد نم اور سارا نہیں چشپے ادکے گئی یو کپ دغوا شد پائی نیمے چمچ دا لگ کم کرکمان یو چونڈئی سونڈ اور یو چمچ زیتون تیل داغا مکس کوئی او داتا سوس کئی ریگولرلی داس کئی سہار بدم افریش را پاسے خیٹا بمم ٹکی سکن بمم سر رکھئی سنگا چدا مور پئی معصوم تور کئی معصوم چدے دعا کالو شی پئی نمانی شی نو رنگی بادل شی داغا شاندہ پئی جے شپیس کل دمنگ سکن دے پارام ڈیر خدی صحیح جی خا د سوات نه نازیا کال کړو د خپل اول لسو کالو د بچی د پاره وي سر کې ډیر زیاته خشکی ده داسې پپړی پپړی شانتي کی په یو سکین چې مونږ کتلې نه مونږ سو ویلې نه شو کله کله دته سو باریک ډرمټایټس وای د دې پاره یو دوا وافته کې دوا زلا پیاز اوټه کا واغې وب په وختو کې وته ولا غوا یو غنټه پاسې بیا شیمپو کوي کا آملا ریټا او سیکا کای دا بهترین شیمپو دا آملا ریټا سیکا کای دا برابر وزن واخله اوړی کې مکسی کا یو ڈبی کې واچوا
نو د شپې په وسپنه لوخي کې یو غټه چمچ یو کپ ګرم اوبو کې اچوا سهار هغه ستا شیمپو تیار شوله هغې باندې سر ولوینځه مونږ ډېر زیات عادت شوي یو په زګونو باندې دې کې دومره زګ نه وي خو دا بغیر کیمیکل شیمپو ده او دا ویښتو دپاره ډېره زیاته ښه ده پخوا به خلکو همدغه شیانه استعمالول څومره چې مونږ ماډرن کېږو مونږ چې دا کیمیکل زیات شو شیمپوان زیات شو ویښته خراب شو نو که دغه زوی ته دې شروع کړې نو د ویښتو ته به ډېر زر آرام ورسېږي ښه او پیاز اوبه دې په سر کې ورته ولګولې یوه ګنټه پاسې دا شیمپو کړل شیمپو نه پاس نیم کپ اوبه نیم کپ سرکا په ویښتو کې ورته ولګوه او بیا دې ساده اوبه پې توی کړي چې ویښته وچي بیا د ایلوویرا په کې ولګوي پرېږدوه تاسو یوه میاشت ده وکړي انشاءالله ټیک بھائی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک ده کوم ځای نه زه د کراچۍ نه خبرې کوم بازار اسمان جنوم ده جی جی بھائی زما مېدم د معدې مسله ده زخم معدې کې ډاکټرانو وایي زخم ده کنه ښه جی جی او دې د پرسې علاج او علاج کو ډاکټرانو لاله کوي خو دا یو منټ ته زما خبره اوره په نهر سر را پاسه خټه کې درد وی جی چې سحر په نهر را پاسه کې خټه کې درد وی نه درد مار نه یو صرف ته خوراک کوم او بیا تکلیف را ده جوړیږي او په دې خو کې نه ډېر داړي په سر مې بوچی زما خبره اوره چې ته خوراکو کې اغه نه پس درد وی نه تا خو دا خو دا ځکه مسلسلي په دې کې په دې کې کوږي په نو باندې مدار نه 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 ته یو خبره کا وکنه ته شی په ډو ته مزه ته ما چې ما ته ډاکټر ویلی چې ستاسو په مېدا کې زخم دی زخم ټول دې کې نه نکړي دی هغه وایي چې مېدا کې تازه زخم دی کنه هغه ټیسټ کې ته ما ته وایي اصل کې لري زما مو تعلیم نشته د کله ټول انډوسکاپي هم کړی هغه ټیسټونه هرڅه شی وی دی زخم دی دې زابیات دوا دی بڑاوی راځه ته زما خبره ته غوږ نیسا نهره چې زخمی کنه درد وی اغه هم زخمی او چې به روټی نه پس درد کیږي اغه هم پرابلم ده کدا دوا نه ای کنه نو بیا ایچ پایلوری جراثیم په مایدا کې بیا اغه کې دی شي اغه نه خدا دا چې خېټه کله نرمه کله سخت ای ګیسس پکې پیدای باثروم د یو ټایم مقرر نه خو له خوند خرابي او کب جمع یې کب نه نه ده دکشه ده اچ پایلوری دبرتا او امداغه شه ده جی دا تم دا تکلیف دي چې ما درته ویل د کاپ نه مې په سر مې بوج شي چې تو پرما او پاندای مې کوږي چې سستی راته ډېر راي او میدان ته ځو ستاسو عمر څه دي جی عمر زما 45 او څه کار کوي 45 سال نه څه کار کوي زه کو زه د چوکیداری کوم کار کوم او څه خو ډېر نه کې وسام راځي ولی خټه تموږ ورکوټه دماغ وایو موږ جواب درکو ښه پروگرام ګوري جی جواب درکو او جواب موږ تاسو ټول ته درکو پریشان کیږي ما پور سره ور سره دمی زوی موږ ورکوټه شان دی بریک خل بیا راځي جی یو ځل بیا هر کلی یو ځل بیا په خیر علی تاسو په خپل پروگرام خیبر سحر کې وایم ما او ما سره میډم حشمت ناشته دا ورسره ورسره تاسو کال زما خلو وسوم کالر دې موږ سره هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو چرته نا جی زه د ابتباد نه دایدا خبرې کوم ابتباد نه سوک سارا سارا جی سارا وای جی جی زما فور ده کنه جی انو اټک دې سالو مری دې ها اږي او وزن یې دې کنه انو اټک کړ دې ها اږي او تایرایډ دې وته کنه ها هایپر لاول نه جوړ کنه هایپر ون مو کنه تا و ها اږي او اوس دې نو هایپو دې ها اږي هغه چې دی نو د ارنم هسپیټل علاج کی کنه ها تایرایډ د پاره تاسو وایي چې موږ سه علاج ته تو خیو او جن نه لکه هغه چې دی کنه هغه خو لکه علاج کی کنه خو هغه اوس دین لري زیات لکه خراب شي کنه لاول وخت ډاکټر وی پیرا ګولې بچې کنه او چلو ګولې کنه ها او هغه چې دی نو
هغه په اوس باندې کړی دي کنه چې هغه په باندې کې نو بیا یو چې ټول خپل سیږي او تر غلی خپل سیږي او خپې خپل سیږي ډیره زیاته خراب شي. ښه، او دا تاسو روم دلته ابتباد کې اوسېږي؟ نه دي، دا په کلي کې ده. کلی کې کم ځای کې؟ پېښور کې. سوابې کې. سوابې کې. سوابې کې. خو دا تایرایډ خو ایس ایچ داسې ساغه نشته، خو دوی په خپله دوایي جوړوي، نو که هغه تاسو ورته ووایئ که تاسو ته راتلل غواړي یوه کېږي، نو هغه کېدی شي. سوابې دومره لرې خو نه ده، کم دی ته آرامې که ډاکټر سره آرامې، ډاکټر نه دی علاج کوي که دلته را په دوایانې بند دي که غریبې بند نه نه کومې دوایانې ورکړې؟ زما خبره اوره، ډیان 35 ورکړې ده، هر تک لومیډیا ورکړې ده، او که نه دغې تایرکسین ورکړې، څه ورکړې دي؟ لاول چې دي که نه نو دی ټیسټونه زه تاسو ته ویم که نه ټی 3 چې دی نو 1.00 تا هغه پرېږده که نه هغه پوه شو که نه تایرایډ پرابلم خو شته دی ورته که هایپو یو که هایپر وي که نه خو صرف دا ووایه چې هغې ته سب میډیسن ورکړي. میډیسن کم یو سارا دی هغوی چې دی که نه نو اوس خو ما ته د هغوی د میډیسن څه پته نشته چې څه ورکړي، خو لکه هغوی دا وایي چې زه چې میډم له ورکړم که نه نو هغوی سره د دې علاج شته چې ما ته وکړي. بلکل بلکل جی میډم، سره دې علاج شته، دوی په خپله تایرایډ دپاره دوایي جوړوي نو هغه به دی خوري. صحیح شوه؟ او جی او چې دی نو لاول دا هغه ډاکټر غفار چې دی که نه د هغه نه هوموپیتک دوایي شروع کړې وه که نه ښه جی نو هغې سره یې په دې سکن باندې داسې داغونه راوختل، ټول سکن یې ډک دی، ډک شو، اوس هم ډک دی ټول سکن یې. ښه جی، هغه خو زه نه شم ویلی لکه چې ډاکټر صاحب داسې کومه دوایي ورکړې وه، ولا کېدی شي چې د دوایۍ د وجې چې تاسو دا نور میډیسن چې دي دا ټول بند کړئ، چې دا بند کړئ زما میډیسن به شروع کړئ. چې د هغه میډیسن یې شروع کړه هغه داسې دوه میاشتې واچول که نه، د هغې نه پس بیا داسې هغې سره دغه شوله، ډېره زیاته شوله که نه، هغه خپل مرض ډېر شن چې بیا هغې ډاکټرلړه نو هغه ورته وي چې دی نو دا هغه دوایي چې دي نو دا دوایانې زر زر بیا شروع کړي. نه خیر دی، کله کله داسې چې د دوایانو سایډ افیکټس هم شي یا هغه ریاکشن وکړي په هغه بنده باندې صاف رانه شي، هغه هېڅ خبره نه ده. خیر دی، خو که تاسو د تایرایډ د دې علاج کول غواړي او میډم هشپت له راتلل غواړي نو تایرایډ دی په خپله دوایي چې کوم هر پکې استعمالیږي هغه جوړوي او هغه تاسو استعمال کوي دې دپاره، نو بیا به فایبرایډ ته به زه تاسو ته په ټي وي باندې وښایم. صحیح جی، او جی دی خو بس جواب نشته که نه، نا چې دا پینفل پیریډ دی دا خو جواب شته، دا د بابت وایو چې دا د خوراک کوي چې دا نه کیږي بیا. ها جی، دی ته جواب ورکړي بیا به زه وروسته نه را روانه شم. ما ته کال اشاره هم کوي جی، ته کال اشاره راته کوي، کال واخلو دا نه چې ډراپ شي. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، څوک ده چېرته نه؟ نو زه سل مې مکال کښ شو کنه خبرې مې ونه کړې. د کورم جنسینا. کورم جنسینا سلمہ. ها جی، تاسو وی چې زما سلورم میاشت او شوګر شیره ته خلاف لال شوګر شوی نه دی او ما د سی څه بکی کی د تران سر می دی علاج کو خو ته به منه کنټرول کی او شکر می سی لیول کی دی. ها، او د تران وای د ګردو کی زخم نه، ګردو کی زخم نه تا دی رکی سر می دی کو کی گی ته بس زیاده. زما خبر اورا د ګردې ما ته ټیسټ وایا، ګردې کی زخم مو شیا خو بیا انسان ډیر خرابېږي، ته ما ته خالي د خبرې د تشې امتیازو ټیسټ ووایه. تشې امتیازو ټیسټ خو والله زه په خپله معتلین نشته، زه درته وایم پارچي ټیسټونه مې کړي دي، وایي تشې امتیازو کې دي زخم دی، ګردو کې دي دی. ښه، او دا راته ووایه سلمه چې ته وایې تبه مې نو بدن مې خوږېږي، د دې تبې دې ټیسټ کړی که نه؟ دا تبه هم لکه د شوګر غوندې تا باندې په پرېګننسۍ کې راځي. والله تبې ټیسټونه مو وکړل او وایي ټیسټونه دې صفا دي، هېڅ چل دې نشته، ګردو نه به دې تبه کې. ښه، موږ جواب درکوو، جواب درکوو. ښه سلمه، پریشانه کېږه مه، او اسپیشلی داسې ښځې چې کم پرېګننټ وي، کمې ناجوړه وي، او تعلیم یې نه یې، خبره هم سمه نه شي کولی، نو سټرس مه اخلئ، پریشانه کېږئ مه، ځکه چې تاسو کومه پریشانی اخلئ، تاسو کم سوچ کوئ، تاسو چې کم کار کوئ، څه تاسو اکټیویټیز وي په خپل ژوند کې، هغه ټول هغه ماشوم باندې د هغې اثرات پرېوځي. ما غرض یو
ویډیو کتل پاغه کې یو ماشوم چا ډیر په کم عمر کې لګیا او د قران هغه کول نه غ مور نه ولته پوسو کوچ دی ماشوم په دې دومره کم عمر کې څنګه دا قران چې دین او از د کوغي وتی سما یو هابټ چې کله ز پرګننت منو ما به ډیلی د سار نه مخام پورې خپل یو روټین هو د هر موس پسې به ما سبق ویلو پوڅه تواس سره به مې ویلو نو چې دا ماشوم مال خدای را کو نه دا دک شانتی لکاغه دا غ ماشوم باندې ډیر اثر کوي ماشومان هغه شی اډاپټ کوي چې کم مور سوچ کوي هغه سوچ ته ماشوم په ذهن کې اکیږي سپنا تا ته پته دا چې کم ماشومان ډیر زیدی وي ډیر جاړي مور پلار دی او دس او دی لمبل او بده په پټاپ کې دیول امي هغه بعد د ماشوم باندې توي کی او جی ځکه چې هغه ریز ختم شي ځکه چې د ماشومان د مور پلار نه د ریز ورته راځي ماشومان جدي نه وي ا د مور پلار ریز دومره سخت وی چې په ماشومان اثر کوي ما ماشوم په مخ کې جنگ جګړه ما کوي ماشوم په مخ کې دومره ښه ماحول ساتي چې هغه ذهن فریش وي او په هغه باندې سټرس نه وي بالکل بالکل جی هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو شکر الحمدلله جی ساس دوه غانی سو کو دکم زینا زه ته خبر نه خبرې کوم په خبر نه سو خبرې کوي جی عبد الوهاب جی وای جی زبون یو ماشوم دی او ډیر لږ کال عمر دی خدي ا پاتن کې سکول وای ایک بیماری می مېره ورته نشته دا تر نه ډیر زیات بوتلو او څو غره ته وای د هارمون ټیسټ والا او یو راته د کوپرې دا ورکو بور کا هغه غتی کې نو دنګي کې نو مجدې س دا کې څه څه دغه شته علاج غتی کې نو دنګي کې نو ها دنګي کې نو لا جوړ نه دی ها درته وای چې ذہین دې چوستي جی چوستي خ ذہین دې او خ ذہین دې خمن دې تړې خ دغه دې ودنه دنګيږي او نه غتی ها ها صحیح جواب ٹھیک شو جی جواب درکو ها ها جی ور سره به جوابونه ورکو زکه چې دانی چې بیا ګیلې پاتې شي چې رمنګ ته جوابونه نې راکړي د سوات نه چې کم نازیا د خپل زوی د سر د خوشکې د پاره ته پوس کړو نه ای ور سره د خپل خاوند شوګر ته پوس هم کړو هغه تماوي چې کلسترول وي دا غلک شانتي زیات دي او خپس وځي دلا خپس وځي دلا خپس وځي دوه پاره پودینا دنیا نیم موټه پودینا نیم موټه دنیا یو ګلاس شمله کې بلند کا او دا پیس کا هر اورا چې په تصویر ختم شي نو دا باندې ها او ٹرائیگلیسائیڈ دینه نه کتلې ٹرائیگلیسائیڈ دغه هم د سره کم شو خو یې ګوري او دی ګوري چک دی کی چې ساغه دی گلگت نا نازیا ټلیفون کړو دی 46 مې وزن دی او 25 مې ایج دی او انتهایی کمزور ام خوراک ډیر کومه خو لګی را باندې تایرایډ خولو چې تایرایډ ټیسټ وکا او خوراک کې بده ساغه کی فلال چې زری ور باندې را جوړی سپنا د غوا کوچ او بادام دا د ورځې دوه چمچ استعمالوي صحیح بادام کا شپې خوشته کا ساره اوړه کا چې سمره بادام دي دمر ور کې غوا کوچ واچا وا هغه ټو پیسټ په شانتي جوړ کا او هغه په بریډ باندې خوري په چمچ سره خوري روټه سره خوري چې ار سنگي چې دوه چمچ ساخېته تا ورزي ایمان ته بجی په اردو کې جواب ورکو د دې پمپلز دی او پینفل پیریډز زه راځي پیریډز هم ډیسټرب وی 21 سال دی ایج دی 65 وزن دی او د پمپلز نه تنگ را آپ کو هارمونز کا مسئلہ لگتا ہے کیونکہ آپ کی پیریڈز پینفل ہیں سب سے پہلے تو جب آپ کی پیریڈز ٹھیک ہو جائیں گے پمپل خود بخود غائب ہو جائیں گے اجوائن کلونجی ثابت اسبغول میتھی دانہ وہ جو ہم اچار میں ڈالتے ہیں ایک تو میتھرے ہوتے ایک میتھی دانہ ہوتا ہے یہ چاروں چیزیں ایکول کوانٹیٹی میں مکس کر لیں تین انگلی کی چٹکی میں جتنے دانے تین انگلی میں آتے ہیں ہرس نہیں کرنا صبح نہار مو رات سوتے وقت ثابت نکل لیں پیریڈ شروع ہو جائے تو بند کریں ختم ہو جائے تو دوبارہ شروع کریں اتنے عرصے آپ نے استعمال کرنا ہے جب تک پین لیس نہ ہو جائے یہ جب پین لیس ہوں گے پیریڈ آپ کے پمپلس خود بخود ہی ٹھیک ہو جائیں گے آپ کی سکن آئلی ہے تو سوپ وغیرہ اوائڈ کریں اور کوشش کریں کہ جو بیسن ہوتا ہے جس میں ہم پکوڑے بناتے ہیں اس کے ساتھ آپ منہ دھو لیا کریں اور خاص کر رات کو ہاں رات کے ٹائم بیا کراچے نا بچہ رحمان ٹیلی فون کرو دوی چھ سما 45 سال ایج دے پسر باندھے میں درد بھی گیس بھی تیزابیت بدن میں خوگی گی ایچ پائلوری دے چھ کم اخبر سمٹمز کھول نو منگ پورا پتا پو یا نہیں خو بیا ہم تو دا خواہ کا دے سر خدای پاک ٹکڑ لے تو انارو پوستے کی پتا بخی باندھے سور کا بیا اوڑ کا سمر چھ دے انارو پوستے کی پاؤڈر دے امدمرا ورکی سب غولو ساتھ مکس کا دے ہرے ڈوڑائی نا درے گھنٹے مخ کے یو غټه چمچ یو کپ مستو کې مکس کا ودا اوخرا به یو غنټه مخ کې درې انزر
بیا شل منټه مخکې یو چمچ سبغولو سات یو ګلاس اوبه دا شروع کا او د ډوډۍ نه پس یو چمچ سپینه زیره وخوره دا ته نن نه شروع کا بل زیارات باندې کته ټیک شوې بیا دعا کا وکا منګتا او کنه به ټیک شوې دوباره فون وکا ها جی پیښور نه حبیب الله کال کړو د خپل وایف ته پاره 45 سال ایج دی اسی وزن نه قبض هوی او خونی بواسیر شکایت دی وته شپږ میاشتو کې وستا هر قسم لا بواسیر خدای پاک ټیک کی د شپې او دکېږي اول پنځل سورځه ودانه د شپې انځر خوشتوا سحر په نهره باندې ترمو وبو کې بلند کا نیتاوی کا ایلوویرا ملاو شو ډیره خا دا کا ایلوویرا نه بیا ترمو وبو کې بلند کا بلندر کې څنګه چې مونږه ملک شیک جوړو او دا په آرام آرام سره اوس کا داسې نه چې اکدم یې غړوي ته اوس کې پنځل سورځه پس دا کا پنځه کا یوه میاشت ولا بیا په بل میاشت درې کا پنځه میاشتې به ریګولرلی سار په نهاره باندې درې استعمالوي هر قسم لا بواسیر خدای پاک 100% ښه کی چې دا کم علاج ما تاسو ته وښوده ټوټل شپږ میاشتې پې لګي هلو السلام علیکم هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو چرتنا جی سلمان خبر کوم ثواب ہے جی سلمان وائی جی زما میرے مسئلہ دا میدا باندې مسئلہ او مسئلہ می ورسره کړو میدا باندې مسئلہ چلی سلمان دا زما اصل کې ایچ کولرائی ٹیسٹ ما کړو نو هغه پازیټیو راغلو ایچ پایلوری تاو جی ہاں جی جواب درکاو ہاں جی ہاں ویورز یو خو یاد لرئی ہر انسان ته پکار دی خاص کر لیڈیز تا چې وټامین ڈی ٹیسٹ ضرور کوی هغه سره ټول بدن هم خوږیږي وخت هم رجیږي خو له خوندم خرابي او وټامین ڈی دومره ضروری دی چې کمنګ تاسو ته کوشته مو خایو او تاسو وټامین ڈی ڈیفیشینٹ یی نو تاسو باڈی بلاسٹ کای ابزارب کیږي نه بدن یې ضایع کای یو پلانٹ نه پیدا نه سروایو کای د انور د رڼا د بغیر انسان څنګه اوسې دی شي او زمونږ خلک بهر ته بالکل نه وځي سحر او د مازیګر په هوا کې وټامین ډی دی وټامین ډی ډېر ضروری دی چې دا څومره زمونږ ویورز دی کا سړی دی او کا ښځې دی تاسو خپل ټیسټونه وکړئ ځکه چې سړی په آفیسونو کې ناست وي یا دننه ناست دی نن سبا وټامین ډی ډېر کمی دی نه د دې کمی ښه دی او نه د دې زیاتې ښه دی که زیات شي باډی ټاکسیک شي بدن نه وځي نه او که کمی نو ټول بدن خوږیږي هر قسم له بیماریانې غاښونه بیل تکلیفي تایرایډ بیل تکلیفي ویښته بیل غورځېږي بدن خوږیږي خپې ماتېږي او سر دومره درد کوي چې انسان یې برداشت کولی نه شي پین کیلر مونږ اوخرو او الټه هغه زمونږ ګردې بیا خرابوي وقتی طور باندې خو آرام راشي خو مستقل آرام نه دی د وجې نه وټامین ډي ضرور چیک کوئ هلو السلام علیکم وعلی السلام خورشتي ورغې زبون نه خبرې کوو کوم ځای نه جی هلو جی جی زبون نه خبرې کوو بانو نه بانو نه سو خبرې کوئ نثار احمد خبرې کوو جی بھائی نثار احمد جی بھائی خو زما یو بھائی جان دی اختفال شي دی په 2016 کې غره د اگست سایډ باندې او سو دا مسله دی چې بلډ په دماغ کې کم تیری دی سوی او دا فالج اثر لګ لګ په پښتا دی او تقریبا د نشت بس کې لګو تاسو او بیا سال کې علاج نو کوو تقریبا اخرات کې ستا دی دا خو ستاسو جبه وای جی نه زه پوه نه شم دا تا زمنګ د کلی نه خبرې کې زه پوه نه شم چې تکلیف څه ده یسته جی فالج شو دی فالج چا فالج ها ها عمر یې ستدې مریض تقریبا 50 لاک باندې 50 بلډ پريشر یې څه مراده بلډ پریشر خو وای جی وسو تقریبا 140 لاک باندې چلیږي فلج والے دے جی پتا صبح 24 گھنٹے کے ڈاکٹر تھا نا دے رہا سب رہے گا جی 2016 کی شروع 2016 کی ہاں ہاں 2016 کې شوې خو اوس لږ د دماغ کمزوري ستاسو نور دې ټیک ته ها او اوس د دماغ کمزوري دي ها فالج یې ټیک شوې دي اجي فالج ټیک شوې دي اوس ها ها تاسو
صرف دماغ کمزوری دی منگا تاسو تا یو ٹیسٹ خیو اگے تا جی یو لا بلا خبر دا دی دا وسال لا گستے گونڈا نو دا گئے ڈس تے دا خو جی گڈنا اے دا گا وی غلا گڈنا گستے والا تم کی تے دا ایتا سو ور لاوے ہاں گونڈا ہاں من جواب در کو ہاں ہاں جی باز ٹی وی دا کو ہاں من نے جی سس دا کال کولو کمزے خوگی گی گڈنا گڈنا صحیح بس ان ہم دم رضیات تے او یقینن بدی چب گرزی کے بننے گرزی ہاں بیا برستو جوابوں طرف تراشو سلمہ منگتا کرم ایجنسی نے دو زری ٹیلی فون کو دی وچ سما سلور میں است پریگننسی دا شوگر میشی پ پریگننسی کی او اثرات شروع شوی دا مادہ شوگر او تب من خکی گی سپنا یو خط یو ٹی آئی دے پارا خم خا اخبل دغو کا ذکر چاہیے خو سبق دینا دے ویلے اور تو وہ زخم نہ دیدا دی واغ دی نو آگے دے پارا اخبل گئی نہ کرو جس طرح شا چاہ تھا اینٹی بایوٹک وہ خائی دا ڈیر زیادہ ضروری دی او دا اب زان لا جوڑے کا یو کا پوربشا درے جگہ اب درے ڈنڈئی دے کدو دا اگت کدو چوی آگے پسر بندے ڈنڈے بھی چمگے اغورزاؤ اغورزوا ماں درے ڈنڈئی دے کدو درے انچ ادرک یو چمچ دال چینی پاؤڈر داغ اخوڑ کا وا چی دو جگہ پاتشی پدے کے یوشپا گات نمبوا نموا چوا اور ٹول اورس کے داغ کا صرف اتو رز دے پارا چی دا ستا گردیم صفاشی ستا دا زخم دی ہر چیز دی دا بلا لار نشتا بے دے دمرا ابونا چی پریشر سارا وشو دا او انچیو صفاشی دے سر وقت بالکل ٹھیک شے شوگر دے پارا نن سبا دے میٹھے موسم دے اول درما سلورما میاش کے چکم زنانا دا میٹھے موسمی میٹھے اخری نو دے معشوم سترگی مرنگی نے وی شنے سترگی وی یا زرد سترگی وی دا خدے پاک قدرت تے چ سم رنت نہارا باندھے میٹھے خوڑ لے شنن سبا دے میٹھے موسم دے یو خو شوگر تھا زکا چ میٹھے کی کنین وی فائدہ وار کئی ابل معشوم تھا اسٹرانگ سورس وائٹامن سی دے داغا چ سم رنت خوڑ لے شدہ کا اخرا دا نہ ہمیاش تک کدو استعمال کا پہ ہر صورت باندھے کدو خورا کا کدو پر سبزی کی وی کا سلادوں کی وی کا شیدلی وی کا کچائی کا پوکھ وی کا ترکاری وی پوکھے کے ان شاء اللہ پہ دے پریگنینسی کے بتاتا شوگر لگے گی ہاں جی پہ بیڑا بیڑا بور جواب نہ ور کچھ کم گا سائی ہاں وہی ٹائم کم ساس والا خبر ہو مقابلہ سخت ہم سر کالر دے ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو چرتنا جی مردان عائشہ خبر کوم جی عائشہ وایا جی جما ہسبینڈ دا جب نہ دا دا جب دا اخری تا نری نری دانی کی دی بالکل اخری تا دا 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 سی لگا پخا گوند کی دا اس پگ میاں سو سی دی لگا لا سیرو کی بولا بیتی کی دی نا مجھ دا سی لگا یا تا دا سرام تا ایسی لگا دا میں دی دا خاون دی غسناک تی نا جی بالکل نا خا می دے سنگا دا می دے بالکل سی دا بالکل نارمل ولکہ دا وزن کمول دا پارا آگا اوجی والا او بو دا سی جنہ دیر زیاد کری دیر زبے رکی دی کی کی دا گرم والی سر دا سی شوی دا عمر او وزن اسم را دی آئیشہ وزن 78 سے او عمر 64 بھئی کم بھئی 60 دا سی بھئی آبا 59 دا سی بھئی خواہ جواب در کو خواہ او جی باوی سر دا مسئلہ و ما تخواہ میدم ہوئی تنا آگا پس تا انجرانو والا ما ذہن کرالا بالکل جی عائشہ بواسیر کا خونی بھی ہوگا بادی بھی دا انزر سے دا بیسٹ ریمیڈی دا ساسو دا خیلی دا اگر مسئلہ خود بچہ سو ہوئے اگر ماتا پتہ ہو لگے دا خیلی دا خیلی دا لگا ودریو ڈاکٹران نے لگا چی ہو سپگ میاں چھو چھو کم از کم لگا سپگ میاں چھو چھو دا بالکل جب دا سوری چھتا نرے نرے دانی لی دا چھو انسر وطل کو دا جبرہ دا دیر باریک ساری جواب در کو جواب در کو خواہش اڑیر من نستا دا کال کولو او جوابونه هم ورکول لی زکه پما باندې بیره دا کبس دې دا کوهات نه اجاز کال کړو چې دې ته کبس شکایت ته 45 د دې ایج ته کوهات یانو ته څنګه کبس کې دیشه ته لګم رود دی حاجی سحر په نهار باندې انزر او په مړه باندې تاسو د امرود خو چې څومره نرم امرود دی دا او خوري کبس به مو ټیک ټاک شي حاجی ابتبار نے سارا کال کرو او دخپل خور دا پارے تپوس کولو 38 دا دی ایج دی 78 دے وزن دی اتھائرائیڈ پیشنٹ تا نو دیوی چے میڈم حشمت تا راتا گوارا ما آیا دی سر علاج تا نا خما دی تو ویلو چے علاج دی اللہ پاک سر دے خدا دے چے منگا تا چے راشی ان او و نخلی زکا چے منگا سر نخ پی پوری اول ٹول ٹیسٹو نا کو چے وجہ معلوم آشی علاج دی اس شی مشکل نا دے کزو دستا تھائرائیڈ علاج کو ماوستا وائٹامین ڈی کامی نو بیام نکی کی ولی چے بیا باڈی بلاسٹ کائی
خاجی نو کتا سو رازی بالکل راتلی شی تاسو خو مینٹلی خپل ځان دی خبرې ته تیار ساتي چې آو زبو دوباره پورا ایگزیکٹیو پروفائل کوما او داغې نه پس په بیا زما علاج چې دی سره شروع کیږي. عبدالوهاب صاحب د پیښور نه کال کړو د خپل دیارلس کالو بچی د پاره وی چې ډیر زیات کمزور هم دی ودم نه کوي او کده هم نو چتیږي. د دې پاره هم ټیسټونه ډیر ضروري دي تھائرائیډ او گروتھ هارمونز چې یاره دا کار کوي او کنه کوي. صحیح جی اول ولا گروتھ هارمونز ټیسټ کا نو بیا به پته لګي. سلمان د ثواب نه ایچ پایلوری پوزیټیو دی. انار پوستکی په طبقه باندې سور کا بیا اوړه کا سم انار پوستکی پاوډر دی امدم راوړ کې یې سب غول سات واچوا د هرې ډوډۍ نه یو درې غټه مخ کې یو غټه چمچ یو کپ مستو کې استعمال وای. خو د ول کېږي د هوټل خوراک بهر خوراکونه او بار بار چې کم یو تیل پخېږي هغه استعمالولو سره ایچ پایلوری جراثیم زمنګ مې دی تراسي دا اوایډ کوي دا مې استعمالوي د بهر شیزونه اړو خړی ما او زه اکثر ویم که تاسو آفس کې کار کوي تاسو یونیورسټي ته ځئ تاسو کالج ته ځئ څنګه چې موږ د سکول ماشوم د پاره یو لنچ بکس تیارو او غته کې دوی چې راځه به په سکول کې ګن بلا نه خوري ته دغه لنچ بکس ته دی هغه یوز کې دغه شیز بخوري د کشان تاسو ځان سره د کور نه په ټیفن کې خپل چې کم په کور کې جوړ شوی خوراک ته روټي وی یا سالن وی هغه ځان سره وړي او تل کې خوري. بنونه نثار احمد جی کال کړو فالج دی د پیشنټ ته او 50 سال ایج دی 140/110 د دې بي پي روان دي 80 د دې وزن دي رائټ سایډ ته دی شو په 2016 کې سوري هغه ټیک شوی دی خو اوس د ګټنی درد دی وتا او دماغي کمزوري دی وتا د ټولو نه غټه خبر لده چې د دې په وزن کم ساتي یو ځل چې سټروک شي یاد لره بیا دوباره هم خطرې ولې چې ویني کې هغه ملټ کېږي نه د دې لپاره د وړې مچۍ شات باندې کې ورته ګوبین وای یو کپ سیب سرکا خو امپورٹڈ پاکستانی نا یو کپ لس دانے دے اگے خدا دیسی اگا چا وطنی دا پا بلینڈر کے بلینڈ کئی پنجو رز والے فریج کے کیک دے پگم ورز باندھے سہر ناشتے نہ پاس دش پہ ڈوڑے نہ پاس یو چمچ نیم کپ گرم ابو کے پہ استعمال ہوئی دش پہ چی ادکے گی کرکمان ضرور پیس کئی چ دوبارہ دتا سٹروک ہو نشی ابو وہ لڈیرے ورک وئی ڈوڑے غنم او غوڑ غٹ اغوخا دغا کم دے استعمال ہوئی جوار استعمال اولی شی د غوغ وړی استعمال اولی شی خو ډیر ناغم کم زیتون تیل یا د شرشم تیل هغه په خوراک کې استعمالوي هغه خوندم کوي او بل زمنګ طبیعت د سټروک خطرم نه او بلډ پریشر هم ورسره نارملی او مالګه یاد لري آیوډایز سالټ یا د بازاري مالګه دغه ما استعمالوي د ګټې چې ملويږي د پینک کلر والا راک سالټ او ته وای دغه ټکوي او دغه استعمالوي دا غټه خبره چې په نالج کې اضافه او شیزه په خپل کور کې هم آیوډین چون کې یوز کوم اوس د دې پروګرام په سټارټینګ کې مونږ نه سونو خبره مو کوله دا مالګه سمندري مالګه دا د سمندري زمونږ نه اورو د پاره دا د مایانو د پاره دا انسان د پاره دا انسان د بیمار ک مونږ د پاره د خټو والا مالګه دا چې غرونو نه پیدا کیږي انسان د خټو نه پیدا شوی دی او هغه ته راک سالټ وای یا پینک سالټ وته وای هیمالین سالټ وته وای پکلو کې زیات تر هم دا سالټ کوي او ماګه استعمال وای دے دد اتیاو مرزونو علاج دے او اغه دے اتیاو مرزونو جڑ دے بالکل جی کتا سیا سی اول بخل کو روڑ ل پکور کی پمیچن باندې اکول اغه سسٹم لاڑو رو رو شات شو ختم شو لگا شانتی دنیا ترے کیو کا اس چکے دی پچکو کی خلق د قوم دا سالٹ واخ لی او بیا ال تکیا کی می دکی دا دا دمر تروان دا سو مچ بلا ترخا دا ول جا کیمیکل رو سرا ملاوی او دے اغه وچوا سمندر وبو بیا غنا مال کرو با سو بیا خسوا ا مرز دے صحیح جی صحیح. ہاں مردان نا عائشہ اس کال کرو دخپل ہسبینڈ دا پارا وی 50 تقریباً 50 تنیز دے دا دی ایج دے 78 اے وزن دے او وی دا جب ہے چی دا جب بلکل سر تا نرے نرے دانیا کی گی دا وزن زیادی دو دا پارا دی تے دوائی اکڑی وی دا غین بعد دا دی دا خلا چی دا جب اس پتہ نشتا دا چی سو پوری فیزیکلی من کتلے نہیں خو بیا ہم تاسو ٹرائی ہو کئی کدے سر خدے پاکھا کی نیم کپ نیم کپ نام لکه یو غټه چمچ سرکا یو غټه چمچ اوبه دا مکس کې خوله کې دیونی سي چې اثرات یا جراثیم اب تل لري شي هغه نه پسی کس چا تسوي کو یا سوروالو نو نکریز پانی وی وی شوي هغه وب یخه کوي هغه کې سب غول ساتو چې چلیټي شي ا لټي د پجه به کې دی پلستر هونه ور شي هغه سوي ختم شي خدي او څنګه چې ما خالي ټایم کم شم کو په بیره بیره لګیا بالکل جی په بیره بیره لګیا خو چې کلمه ته وي چې ساسو پروگرام پای تور سو بیا بزی اجازه ته خلم خدا غي نوړان دی او سو خبرې کول غواړم مونږه اکثر چې دا سچر تکي ناسیو
نو زمونږه غا ماحول رو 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 ختمیږي چې موږ په فیملی ګیدرینګ او په فیملی کې بکیناسي دورې شداران به یو بل کرتل راتلل ناس تپاسته و میله سونه بو په اوجر کې به خلک یو ځای شو هغه اوجرو سیستم هم لاړو رو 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 ختم شو هر بنده په کار باندې دی په منډه باندې دی ټلیفون هر بنده دا کوي چې که زنوم نو شاید دنیا دا نظام به ودرېدلی وي او ما هغه انسان دی چې د هغه سترګې پټې شي هغه د خورو لاندې شي ا دنیا نظام هم مکه شانتې روان دی خو مونږ هغه یو خپل ژوند داسې په منډه کړې دی چې مونږ یې په خپله خپل ځان ته هغه بیماریانې چې دي هغه راجمع کړي دي او خپل ځان پرې ناجوړه کوو هغه کوشش کوي چې خپل څومره ستاسو پریشانیانې دي د هغه پریشانۍ وي رسول پاک صلی الله علیه و سلم ته چې بس پریشانی شوه یا داسې څه مهم به ورته پېښ شو نو هغه به لاړو په مسله باندې به کېناستېدو الله تعالی ذکر به شروع کړو مونځ به شروع کړو هغه به وي چې دې سره زه د الله سره ذکر شروع کړم خبرې شروع کړم نو زما هغه سټرس چې دی یا ما هغه ټینشن چې دی هغه ختم شي او هغه زما مسله چې حل شي نو دکه میتډ تاسو هم استعمالوئ زمونږ ټایم ختم دی او د جمعرات پر ورځ به بیا تاسو سره انشاءالله زما او د میډم حشمت ملاقات کیږي تر هغې پورې ما له میډم حشمت له اجازت راکوي که ژوند وفا وکړه بیا به تاسو سره ملاقات کوو د الله په امان جي بل زیارت پورې تاسو نه ډېره دعا غواړو په زندگی و بیا به راځو تاسو سره خبرې کوو هغه وخت پورې دی الله په امان شي. السلام علیکم.